عمل کی شکو اس کا پنیت کی شکا زمان عمل کی شکا اس کا پنیت کی شکا بیا کو بخود ویگران یارا محبت کی شکا او شیر دے چی کوا ستم را باندے خیر دے خوشحالی میں سلا کوا ستم را باندے خیر دے خوشحالی میں سلا را درا گڑا کد اخپل کور پا شربت کی شکا کوا ستم را باندے خیر دے خوشحالی میں سلا را درا گڑا کد اخپل کور پا شربت کی شکا او اس حاغ سی زہن نیم حاغ سی زہن نیم اس حاغ سی تہن نیم حاغ سی زہن نیم اس حاغ سی تہن نیم لک فکر اکڑا د زمون پر رفاقت کی شگا او ناسی حوالی دے خبرو کی اثر نشتا دے ناسی حوالی دے خبرو کی اثر نشتا دے جوڑی پرتا دا مرستا پا نصیحت کی شگا او دخپلو لس بچے بچے تری پامان غارم دخپلو لس بچے بچے تری پامان غارم دلتا پرتا دا دہر چار پا سیاست کی شگا دیرالا او دا غزل مکتا دا چی طول دنیا دا شگی شگی احتشام خلیدا طول دنیا دا شگی شگی احتشام خلیدا کچر دا نشتا خود اخبی پا عدالت کی شگا دیر اللہ دیر اللہ دیر اللہ محمد طائر طائر سے جبرم اکو تراشی کل غزل مکتا ہے محمد طائر طائر دا غزل نمک کی او سو شعر چی خپلی حوصلے را کی امکان را پیدا کرے خپلی حوصلے را کی امکان را پیدا کرے دے اوزان کی مددی رو دے پان را پیدا کرے پری ہو سلیرا کی امکان را پیدا کرے دے اوزان کی بھی دیر مدے پان را پیدا کرے دے او ٹکتے جڑے رستا پاتی شوے دہا چاہیے خود اکتا چھ دیر روز تا پا دیشوئے دا ہر چاہیے کو مخکی میں دا ہر سڑی نظام را پیدا کرے دے او دغسی بوسرا نبیہ نکی گی پا جون خطا دغسی بوسرا نبیہ نکی گی پا جون خطا زانکی نے احساس تا ہر قوم را پیدا کرے دے او نغزل مطلب چھ گمان کی میں دا خیال نبی سور اور ویچی رازی گمان کی میں دا خیال نبی سور اور ویچی رازی غم سم د نوی کار په اوبو سور وی چې راځي او قسم که په کښې د یو هم چرته په خیال کې قسم که په کښې د یو هم چرته په خیال کې زړه ستړي ارمانونو دوران کور وی چې راځي او دا کوم زخمونه ځان سره دې راوړه په تحفه کې دا کوم زخمونه ځان سره دې راوړه په تحفه کې زما د خوب زړګي درمان خو نور وی چې راځي اوف دومره خاموشی ده یقین نکیگی زما پری اوف دومره خاموشی ده یقین نکیگی زما پری سپرلی چی دلتا هم رازی سم شور وی چی رازی زما اوف دومره خاموشی ده یقین نکیگی زما پری سپرلی چی دلتا هم رازی سم شور وی چی رازی او ززک محسوسونگا خوشبویی پا دی وجا ززک محسوسونگا خوشبویی پا دی وجا پزڑل کام در گنتی کی خور وی چی رازی او سنگ دیفو اڈورانو وستو ہیس بدلون پز مکا سنگ دیفو اڈورانو وستو ہیس بدلون پز مکا یسے بے انقلاب کے خودیر زور وی چی رازی او نخل کو نصیبہ بند تک سپن پزڑ گی خیجی نخل کو نصیبہ بند تک سپن پزڑ گی خیجی زمانتن نصیبہ بند تک تور وی چی رازی آخرانے تصحیح شی او یو رور که دی هم سخت کی بکار را شی داہرا یو رور که دی هم سخت کی بکار را شی داہرا داستا پا ہر مشکل کے ہو یو مور بچی رازی دیر اللہ دیر اللہ دیر اللہ دیر منر تاہر سے تھا خویا بماو یا بتا کولا نور دمینے کے سچا کولا خویا بماو یا بتا کولا نور دمینے کے سچا کولا زمار زلحہ غور پورے نشو اگر جتا بکتا کولا دیر اللہ زمان زلحا غور پوری نشو اگا چی تاب بگی تاک اولا ما دا وڑو بچو جڑا جڑلا دا کوٹے ہر لرگی تاک اولا ما دا وڑو بچو جڑا جڑلا دا کوٹے ہر لرگی تاک اولا دا گاونڈی پو بی لخدای وقتو اشنا لخپل پو اللہ چولا ساگر او دیلی دا پو خشولی تاب بغم گو خندا کولا دا روخا داکر سا اکشا سابر سی دا شیرون سر مگر را غوارو خودو تلندر عدبی جردی کو خاطروڈ مگر را گلی دی
دوی شرکت کړی دی. هغوی د شاه محمود غزنوي صاحب دی چې د سلطان محمود قلندر صاحب زوی دی، نو هغوی د به دغه شعرونو سره بلنه ورکوم چې را شي موږ خپل پیغام باندې. شاه محمود غزنوي صاحب جوڑا پمل کی کربلا دا سنگ انقلاب حق چتا سشو نارا دے انقلاب حق چتا وحلا ہیر لتا جوڑی اشنا دا سنگا غلی شما او مون محافظ چی دخ پلزان او دا وطن گرن دا مون محافظ چی دخ پلزان او دا وطن گرن دا راتا چی جوڑا اس بلا دا سنگا غلی شما میرا بھائی او غزنوی دے دا سرکشی کا بغاوت ویسو غزنوی دے دا سرکشی کا بغاوت ویسو شیر زمین دا سرسودا دا سنگا غلی شما دا قدر سو شیرو نیجی وی گلوی کس تدبیر زما پلاس کی گلوی کس تدبیر زما پلاس کی لو بے دلو با تقدیر زما پلاس کی ربان جی او دا چه نو ام لکنن چه ام یارانو دا چه نو ام لکنن چه ام یارانو راش او گوری تصویر زما پلاس کی و اب اسن سے پا ادبار و تیارانو حوالکم پیدبار و تیاران ہوا لکم چا تڑ رہے شو دلدیر زما پلاس کی اور ترسولاس کے جی کلم پورا زما ہو ترسولاس کے جی کلم پورا زما ہو دا جہان رکل جاگیر زما پلاس کی اور کافیلہ کی راسر بطل خواران بھی کافیلہ کی راسر بطل خواران بھی لاز بنی بھی دا امیر زما پلاس کی اور بیا بگوری درکی انجام بسی بھی بیا بگوری درکیب انجام بسی بھی چرت آولو کا خندیر زما پلاس کے اور پسروینو غزنوی زما قسم دے پسروینو غزنوی زما قسم دے یہ عورت بھی کشمیر زما پلاس کے بیر اللہ بیر اللہ پکیگی پا ماخچا کی